غير غير البرازيل. شاگردے مجید دا زمونږ سٹوڈنٹان دی دا راځي دی دا مونږه ازتکړه کو سرګم مرګم ولا سٹارټ نه خيو جی او هغه شاگردانو سره مونږ ډیره خواري کو چې کم زهینی ما خام ټیم خپل کار کو او بیا نه پچی کلب ټیم ملوشي ګنټه دوه تر شو تنه سیزده کو روزګار نه پر شه رباب سیزده په خوا خلکو خانانو بدا غغولو دا یو خوشی شیر کنه روزګار خپل دی دا خپل دی دا شوق دی او شوق لته روزګار نو مرګ نه بیا غمزنی مخکې پر مسله واخو به والی سپ ته پته او چې دا خپل موس کوي خپل کار کوي خپل ارسه کوي نو دا خوشی شیر نه سوک سکه نه دا ډیر خدي بلکې نشو تماشو دې شو نه ډیر خشي. فیس نانی جی او جی بس فیس ابھی لیلا کاری دی کہ پروفیشنل خلق کم راجی جی دل تمونگ لیز دکڑے لا باب خود بس بسرونو باشا دی جی او دا دا پختو کلچر دی خام خواب دا چی هر زی که میفلی ندیو پا که خام خواب جی او جی که هر اجرا که تاو زڑا اجرا که او گوری نورا باب که لازمان پودی دا پختو نو پودی جا افغانستان که خود خلق کم دست استازان شتا زڑا جی آغا استازان مستقر
دا سمره دی دا فنکاران خلق جی دارا کوشی ویدیو بیا واپس پاکستان ته جی دل تخبل غکار او مهنت او حساب دی تاسو